Assalamualaikum. Hanum Daruina. Today is that Bahunto Mehabanadi. The Toro Nawanfu, the Kabal Khail, and the Bito Rene. Dear Ziata Manana, the Yodomara Behtarina, Musharej or Akreda. The Bahana Horam for the program Paminsky and I Yazan Tahrama, the Kasipa Lara the Moon. You are supposed to be looking over at him, the Biap, the Ripati, or Janazam, the Ritabum Zander Zoo. Then the Moon, the Corman as among the Commissam Lay member Munir or Exace, a pack of Zillas, the region of the Kimum, the Shakat Koma. In PS, the Dows are nasty, but Kalam Sepa, Arabot Asfara, the Shireys, the Rahera, Mosharea, Hera for nasty. Zaman as yet. But double for Shire, for Higim, or the Wak for Manasse Batsara Panata, but the Moka Paravanamuki, the Badumra Haliwama, the Shire, the Komuno Patarike, or Pokamita Hirukunuki, your dear. بنیادی کردار ادا کوي دغه چې د شاعرۍ په ژبه د ولس ذهنونو ته د ولس زړونو ته یو پیغام په کومه مؤثره طریقې سره رسي دومره کیدی شي زمونږ په تکرونو کې زمونږ په بیانونو کې دومره په اسانه سره د ولس زړونو ته خبر نه ورځي نو دا کومونو په مستقبل جوړولو کې هغې ته په یو لار ښودلو کې او د هغې لارو ته یو ډایرکشن ورکولو کې د شاعرانو د قامي شاعرانو یو ډېر بنیادي کردار په تاریخ کې هم پاتې شوی دی او مونږ په د راتلونکي وخت کې هم دا ضرورت ګڼو چې هر یو قامي تحریکي هغه د شاعرانو نه بغیر نیمګړی دی ځکه چې د شاعرۍ په ژبه څنګه چې مخکې مو وویل چې یو پیغام څومره په ښه طریقې سره د خلکو زړونو ته غورځېږي دونه کیدی شي زمونږ په سیاسي بیانونو کې هغه اثر او هغه امره ژور د خلکو زړونو ته د سیاسي بیانونو سره هغه پیغام نه غورځېږي چې څومره د شاعرۍ د لارې او بیا شاعران شته زمونږ په خاوره دلته ما اوس د یو څو میاشتو مخکې هم یو پروګرام هلته په همزولۍ کې شوی و نو کلام چې ما واورېدو یقینا چې نن سبا خو زما د دې خاورې د کاڼي کاڼي نه هر یو کاڼي نه د هر یو بوټي نه د ونې د هر یو پاڼې نه همدغه د وطن مینه او د وطن چې کومه ژړا ده همدغه پیغام ته ساسي نو دا شعور خو بیخي راغلی دی په ټول قوم کې راغلی دی خو دغه ده چې دغه شانتې پروګرامونه په کار دي چې په هر ځای کې وشي په هر ښار کې وشي په هر کلي کې وشي نو شاعرانو ته هم موقع میلاو شي ځکه چې شاعر مونږ ته څنګه د دې شي د دې چې زموږ تنده یې چې خپل ورځ ته مخامخ شو د خپل زړه بړاس ورته وباسو نو شاعر هم غواړي چې دغه شانتې مشاعره وي د هغې مشاعره کې هغه خپل کلام خپل ولس ته وړاندې کړي دا دغه د زړه بړاس دی خو اکثر په دې بعضې مشاعرو کې د کومو دغه طرف نه د کومې ټولنې طرف نه چې هغه مشاعره وي نو دا پیل ده په کې دا شرط کېږي د چار یو شاعر راځي نو یو نظم یا یو غزل یا یو کلام به وایي خو بیا هم زه ووینم اکثر شاعران صاحبان ووایي چې د غزل له مخکې یو څو شعرونه وه څو شعرونه په نوم هغه نو دا تن دی دا
دا د هغه غشتل دی چې هغه دا غشتل دی پروګرامونه تاسو به هم لیدلي چې ډېر کم کېږي. نو زه ډېره زیاته مننه هم کوم یو ځل بیا د کابل خیل ادبي ټولنې شاعرۍ سره مې شوق ډېر دی، د ادب سره مې شوق ډېر دی، خو دومره زیاته پوهه پرې نه لرم. ایم پی صاحب په دې کې زما نه ډېر ښه دی، د هغه به هم دته په رڼا واچوئ. زه تاسو نه اجازت اخلم، زموږ لږ مخکې مزل هم ډېر دی. زړه مې دا غواړي چې لکه څنګه چې دا یوسف کلمونه ما واورېدل چې دا ټوله مشاعره ما اورېدلې وې او خوند مې ته اخیستې وې او څه مې ته زده کړه هم کړې وې. بهرحال د وخت د مجبورۍ د لاسه مونږ مخکې مزل کوونکی دی، نو زه به اجازت ته نه اخلم د سپرامان سلیم صاحب په دې یوسف شروع نه باندې چې د بېکچه استراب کې د بېکچه استراب کې لږ سکون را پیدا کړي. مې کدی پورې څوک بر شي خو ژوندون را پیدا کړي. او د جماعت استاد عرب دی، په مکتب کې ډېرېوال دی، یو استاد را پیدا کړي خو پښتون را پیدا کړي.